په پی ایس ایل کې چې څومره هم فارنر کلاډیان دي نو زمونږ پاکستانی صحافیان هغه نه یو پوښتنه ضرور کوي چې پی ایس ایل ښه لیګ دی او که آی پی ایل غټ لیګ دی د دواړو ترمنځ وایي موږ له څه کمپیریزن د دواړو ترمنځ څه ناسو وایي هر غیر ملکی کلاړي نه دا پښتنه په پریس کانفرنس کې شوې ده چې سیم بلینګ د انګلند کلاړي سیم بلینګ نه پښتنه وشو نو هغه ولې چې پلیز ډونټ آسک می اباوت آی پی ایل ورسز پی ایس ایل مانه د پی ایس ایل او آی پی ایل مقابله یا د دواړو ترمنځ چې کوم کمپټیشن روان دی ترمنځ وایي مانه تاسو مکوئ and you want me to say something silly لکه وایي تاسو غواړئ چې زه د آی پی ایل حواله سره سبد ویم یا د پی ایس ایل سره صفت وکم نو ګوره زموږ پاکستانی صحافیان چې کوم دي نو دا داسې دی چې دا یو ډېر جاهلیت جاهل والا سوال لی ځکه که ته کرکټ لږم څوک کوي او تاسو نه تاسو کې آی پی ایل ورسز پی ایس ایل به تعالی وایي چې آی پی ایل یو غټ لیګ دی آی پی ایل غټ لیګ ځکه چې کې خلاص لوبډلې دي هغه کې تقریبا ټوټل 72 میچز وي کلاډیانو لپاره کې غټ اماونټ ملاويږي ډېر زیاتې پیسې کلاډیانو لپاره دغه لیګ کې ملاويږي او هر کلاډي کوشش کوي چې په آی پی ایل کې گیم وکړي آی پی ایل سره یو خو په دې باندې غټ لیګ دی چې براډکاسټر ور سره ډېر دي ایډورټایزرز ور سره ډېر دي پیسې په آی پی ایل کې ډېر زیاته ده پیسې په آی پی ایل کې ډېر زیاته ګټل کېږي کاغه د ټیم مالکان ګټي کاغه کلاډیان ګټي او کاغه بهارتي کرکټ بورډ ګټي نو پیسې الته ډېره زیاته ده نو دې کې سیمبلینګ ولا ویلي چې ورو رمانه د پی ایس ایل او د آی پی ایل حواله سره پښتنه مکوي پاکستانی صحافیان ته ویلي دي پاکستانی صحافیان دي نه مخکې د انګلند کلاري جیسن هولډر نه د ما په خیال جیسن هولډر نه پښتنه کړي و چې هغه ول ډېر خپل جواب ورکړي هغه داسې جواب ورکړو چې نه سیخ سوزلونه کباب سوزولیو ګوره غیر ملکی او کلاډي دي هغه تعالی هیڅ کله هم نه وای چې آی پی ایل خراب لیګ دی او پی ایس ایل ښه لیګ دی ولې هغه په آی پی ایل کې لوبه نه کوي هغه لپاره پاکستان او انډیا یو ده اوس د انګلند یو کلاډي دی هغه لپاره پاکستان او انډیا یو ده کې دیش انډیا د پاکستان نه هغه ښه ګڼي ځکه انډیا کې ولا پیسې زیاته ملاويږي لکه جیسن هولډر بلوز په خپل پریس کانفرنس کې دا هم وي چې مونږ دلته راشو پی ایس ایل ته نو مونږ بس هوټل ته ځو هوټل نه ګراوند ته ګراوند نه هوټل له بس زمونږ دا سره چکر وي چرته مونږ بهر آوټینګ نه کوو یو په آی پی ایل کې انډیا کې دغه کلاډیان چې کوم دي د هغه ټیم مالکان چې کوم وي هغه ولا ګرځي چکاري ولا ور کوي ټول انډیا پی وګوري سره د فیملیانو راغی سره د فیملیانو راغلی دا کین ویلیامز ان انډیا کې سره د فیملی دی روي دا برټلی شو دا زاړه کلاډیان د لزیاتم برټلی وادم د انډیا نه کړی دی لکه ډیر داسې کلاډیان نشي ودونم د انډیا نه کړی د انګریزان د یادوم د استرالیا کلاډیانو ودونه د انډیا نه کړی دي د انګلند کلاډیانو ودونه د انډیا نه کړی دي ای سره د فیملی چې راځي سره د فیملی انډیا ته راځي پاکستان ته چې راځي نو مطلب په سوشل میډیا باندې د پاکستان امیج د غرنګي دي او سه انډیا را پاکستان امیج په میډیا باندې او د کرکټ په دنیا کې بدنام کړي دي نو په دې وجه باندې د موږ صحافیان چې کوم دي دا الټا کوېسچن کوي او هغه غریبانان خو تعالی دا نه وایي چې پی ایس ایل لکه ستا ملک کې بناست نو ستا ملک پسې بد نشي ویلې انډیا پسې بد نشي ویلې ځکه میډیا را سبب انډیا خبر شوي او هغه انډیا لا پریفرم ډیر ورکوي دا کم کلاډیان چې په پی ایس ایل کې دي کنه دا په آی پی ایل کې نه دي سلیکټ شوي ځکه پی ایس ایل ته راغلي دي کچره دا په آی پی ایل کې سلیکټ شوی نو دای بیا پی ایس ایل ته نه راتلل ځکه ته پیسې ضرور هر سړی پیسې په کرکټ پیدا هر سړی یو ځکه یو سړی 10 روپۍ ګټي یو ځکه یو سړی 100 روپۍ ګټي بخامه خاصلو پسې لسو پسې لیوانه لشي غزي نو بالکل د آی پی ایل او د پی ایس ایل د حساب ضروره چې یو کلاډي خه کلاډي وي نو هغه په پی ایس ایل ته چراش نو لیټ سپوز 10 لک ګټي نو هغه کلاډي په آی پی ایل کې 50 لک روپۍ ګټي لکه دومره فرق ته په پیسې کې په آی پی ایل او د پی ایس ایل په پیسې کې دومره غټ فرق ته نو بیا ښکارا خبره ده چې هر کلاډي به آی پی ایل لزور کوي لکه بل غټ مثال به د لزدا کم زده پی ایس ایل یا پاکستان برای نو کوم تاسو له خو صفا خبره ده دا بالکل حقیقت ته چې هر سړی پیسو لزر کوي عمدا شاهین افریدي د لزی ادم عمدا شاهین افریدي عمدا نسیم شاه الته د لپت 25 کروڑ اخلي دلته د لدی پی ایس ایل مور پسې پریدي عمدا کلاډیان ځکه پیسې هر سړی پیسې پسې ضروره اوس امرنا اوس یو سور و د مخ کې انټرویو یو راغلی و یو سټیټمنټ مې کاتو چې حقیقت وکنا امر لیویلو کچري آی پی ایل او پتاله د انګلند نېشنلټي ملاو شو او ته په آی پی ایل کې سلیکشن د آی پی ایل لږه کې پی ایس ایل ته وایي نو امیر ولې چې زه آی پی ایل لازم نو لکه اوس چې کې حقیقت ته کنه خو لکه امیر شرط دا سو شو کنه اوس څنګه چې آی پی ایل او پی ایس ایل په یو ټایم روان دي دغه رنګ راتلون کې کال کې آی پی ایل او پی ایس ایل په یو ټایم روان وي او امیر چې کم دی په آی پی ایل کې اشتل شي وي نو دا لزلی کلی در کوم ځان سره اوساته زما دا ویډیو ځان سره سیو کړئ دا لزلی کلی در کوم چې امیر به آی پی ایل ته جو پی ایس ایل ته در لنه راځي هر سړی پیسې له ضرور هر سړی وایي چې زه خپل لیک په خلی کې گیم کوم هر سړی وایي چې زه خ ټورنامنت کې گیم وکم
پاکستان کوالټي کرکټ ته پاکستان سره کوالټي بازاران دي خو پیسې کمه ملاويږي په پی ایس ایل کې. خیر خبرې ډېرې زیاتې دي خو سیمبلینګ د پاکستان صحافیانو ته ویلي چې وروره مړه د آی پی ایل او د پی ایس ایل حوالې سره پوښتنه مه کوئ. زه هېڅکله هم داسې قسم سټیټمنټ نه جاری کوم چې هغې سره یا پاکستان خفه شي یا انډیا خفه شي. نو زموږ د پاکستان صحافیانو ته دی الله پوهه ورکړي. خیر دا اپډیټ سو تاسو خپل رائے په کمنټ کې موږ سره شریک کولی شئ. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.